زما لور څومره ښایسته ده، د مالوچو پاغونده ده. زما لور څومره ښایسته ده، د مالوچو پاغونده ده. ور دننه چې شم کور ته ور روان شم د دې لور ته، یو آواز به وکړي رور ته، بل آواز به وکړي خور ته، بابا جان به راغی کور ته، کړي لاسونه به راپور ته. په دنیا کې مینه ډېره ده، دې مینه عجیبه ده. زما لور څومره ښایسته ده. ور دننه چې شم کور ته، یا وردن نه چې شم کور ته، کړي به چغې خپلې مور ته، یو آواز به وکړي رور ته، بل آواز به وکړي خور ته، بابا جان مې راغی کور ته، کړي لاسونه به راپور ته. په دنیا کې مینه ډېره ده، دې مینه عجیبه ده. زما لور څومره ښایسته ده. چې ما ویني په خندا شي، په یو منډه خواله را شي، په وړه ژبه ګویا شي، سم بلبل چې په چغا شي، خلک پرېږدي بس زما شي، بس نازونه شي ادا شي. خپل لاس نه ګوري چې څخا دي، نه دا ګوري چې لمده ده. زما لور څومره ښایسته ده. مړه سمه ده حسینه، په ما سمه ده مینه، سمه سمه نازنینه، سمه تن کې لکینه، ما سره یې ډېره مینه. د دنیا مې پیرنګینه، شرمی شفی دا مې سرمایه ده، دا زما د ژوند قصه ده. زما لور څومره ښایسته ده، د مالوچو پاغونده ده. ډېره مننه.